انسانان په خپل ژوند کې د ګواښون کې پیښې سره مخ کیږي. کله چې زه د ژوند ګواښون کې پیښ وایم، دا کې دې شي په خپل د شخص د سخت ټپ کې د نه مړینی او یا تاسو ته د نږدې بل کس تمړینی پایلوي. د انسان دماغ د خبرتیا یو اتومات سیستم لري چې امیګډالا ورته وایي. دا سیستم د انسان سره مرسته کوي چې د دریو لارو څخه د یوې په واسطه د شیانو پر وړاندې غبرګون وښایي، لومړی جګړه وکړي، دا په دې معنا چې د هغه څه مخه ونیسي چې پیښ شوي وي. بل غبرګوني الوتنه او تښتېدل دي. دریم دا دی چې چوپ پاتې شي او کوم غبرګون ونه ښایي. دا درې واړه غبرګونونه د مغز او د مغز د لویې برخې سره تړلي دي، کوم چې د سیستمونو ډله رامنځته کوي او هورمونونه مو فعالوي. په چلند نورو شیانو لکه خوله کیدلو، د زړه ټکان، سختې ویرې، د خوب په وړاندې د خنډونو د رامنځته کیدو او د ګډو وډو خوبونو د لیدو لامل ګرځي. دا د یو غیر معمول پیښې په مقابل کې یو معمول غبرګون دی. تاسو باید په دې اړوند پوه شئ او ویې پیژنئ، تر څو تاسو وشئ کولی چې د هغې درملنه وکړئ.